شاید وزیرستان ستوري چینل دې پاره زه یو د فخر غونډه شاوی یم چې تاسو ان شاء الله په خوشحال شئ او تاسو به خوښ شئ چې رقیب یې لکه پلار پلاس نیولا ګرځوي رقیب یې لکه پلار پلاس نیولا ګرځوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي رقیبه ما خو ویل چې کمبلای مینا نه کې رقیبه ما خو ویل چې کمبلای مینا نه کې خدا خو جانان ګرام نه دا چې پړی پرې کوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي چې راشد دی کانوتا رقیب غینډه د جې پرې کو چې راشد دی کانوتا رقیب غینډه د جې پرې کو دا وایي کنه چې زه پیسې ورکړم کنه چې راشد دی کانوتا رقیب غینډه د جې پرې کو کی کونه نمک پاره ګلاب جامن پوای جانان مې باډي ټچ خته ګاندي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي رقیب یې لکه پلار پلاس نیولا ګرځوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي پرون یې د مغزي په سان کې غټه غټه خولې وي پرون یې د مغزي په سان کې غټه غټه خولې وي رقیب یې په اجرا کې سپین مخونه ښکلاوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي رقیب هم ورته ګرځي په کوڅو کې غلا غلا رقیب هم ورته ګرځي په کوڅو کې غلا غلا جانان چې تور بوټونه خماري سترګې کړي تورې جانان چې تور بوټونه خماري سترګې کړي تورې زمونږ د بړو خېلو خړ کورونه ورانوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي رقیب چې تور بوټونه خماري سترګې کړي تورې خماري سترګې کړي تورې زمونږ د بړو خېلو خړ کورونه ورانوي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي رقیبه کتربور مې زما هم بې وسیده رقیبه کتربور مې زما هم بې وسیده چې خوار دی بو رحمان د ټول جهان ته شرموي جانان مې باډي ټچ خته ګاندي